بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين قدر من أوريدنكو دجوان دلاري دخبروني منوالو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ستاسو روغتيا وخوشحالي دپاک ربنا غواړم په دې هیله چې د صحت او عافیت جامې په تن ولرئ او خوشحالي مو په برخه وي. دا دی زه محمد یاسین فهیم د ژوند د لارې د خپرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم. زموږ د نننۍ خپرونې موضوع بیا هم د روجې فضائل او د روجې برکات. قدرمنو اورېدونکو، د روجې مبارکه میاشت شروع ده او د روجې مبارکه میاشت کې د الله رب العزت رحمت د تیز باران په شان باندې وریږي، او هغه وخت چې تیز باران وریږي مسلسل د هغه نه هر څه سی رابکیږي او هر سیز د هغه نه ګټه اخلي او هر شی په دې باران باندې صفا کیږي او هغه په دې باندې وینځل کیږي. همدارنګه په دغه برکتناک میاشت کې د الله رب العزت رحمت سره هر مسلمان انسان سیره بکیږي او د هغه ایده اخلي او د هغه ګناهونه په دې مبارکه میاشت کې صفا کیږي او وینځل کیږي. خو شرط دا دی چې په هغه صورت کې چې تیز باران مسلسل وریږي په هغه باندې هر شی سیره بکیږي او صفا کیږي چې هغه لوښی سیده ایښی وي. نو که یو لوښی سیده نوی ایخای بلکه هغه پر مخی پز مکه بانی پروت بی، نو که لس رزین باران او وریگی ده هغه لوخی منسته او بند نورزی دا خود اپریده چه هغه دی سیرا بشی او هغه دی پدی باران بندی او وینزلشی یا دی صفا شی. نو دروجی پا مبارک میاشتی د الله رب العزت رحمت د تیز باران په شان باندې راوریږي، خو د دې نه فایده هغه انسان وچتوي، هغه انسان ترې فایده اخلي چې هغه د خپل د زړه لوښی سیده کړی وي. یعنې د ورځې روژه نیسي او د شپې د الله رب العزت په طاعت او عبادت باندې مصروفه وي، نو دې د خپل د زړه لوښی سیده کړی د الله رحمت ته، د الله مغفرت ته. نو دا انسان به په دې مبارکه میاشت کې د الله رب العزت د رحمت نه او د الله رب العزت د بښنې نه ګټه اخلي. الله رب العزت به دې ته بښنه کوي او په وروسته ورځو کې به الله دې ته د نیکو اعمالو توفیق ورکوي. د روژې مبارکې میاشت هره شپه د الله رب العزت د رحمت او د مغفرت د کسب کولو شپه ده چې په دې شپه کې انسان تراویح وکړي، ختمونو کې اشتراک وکړي، نفلي عبادات وکړي، الله رب العزت تسبیح او تقدیس بیان کړي، نو هره شپه د روژې مبارکې میاشت کې د الله رب العزت د رحمت او د الله د مغفرت د کسب کولو شپه ده. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی د روژدار و د کیدل عبادت دی، د روژدار خاموش اوسیدل تسبیح دی. د الله رب العزت څومره لوی رحمت دی چې روژه نیولو سره څومره وخت اوده کیږي دا وخت به هم په عبادت کې شمارل کیږي، او څومره وخت چې کار کوي او د فضول او د لغو خبرو نه ځان ساتي نو ستا خاموش پاتې کیدل به هم د سبحان الله ویلو برابر د ثواب په اعتبار سره لیکل کیږي. دا د الله ډیر لوی رحم او د الله رب العزت ډیر لوی فضل د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په امت دی چې د روژتي او د کیدل هم عبادت دی، د هغه خاموش اوسیدل هم عبادت دی. نو د روژې په مبارکه میاشت کې د څلیرویشت ساعته شپه او ورځ چې تیریږي دا ټول عبادت جوړیږي، او روژتي چې په اخلاص او صداقت سره روژه نیولی وي هغه د الله رب العزت محبوب جوړیږي. اما هغه انسان چې د خپل د زړه لوښی نه وي سیده کړی، د هغه په زړه کې اخلاص او صداقت او تقوا او د الله ویره نه وي پرته، نو هغه په دې میاشت کې هم
چې د الله رب العزت رحمت د تیز باران پشان باندې وریږي، هغه به په دې میاشت کې هم د الله د رحمت نه محرومه وي. لکه څنګه چې تاسو یو لوښی په تیز باران کې چپه کیدئ، نو د هغه منځ ته هیڅ کله اوبه نه رسیږي، هغه پرې نه صفا کیږي، هغه پرې نه وینځل کیږي. نو همدارنګه چا چې د روژې په مبارکه میاشت کې د خپل زړه د الله طرف ته نوي متوجه کړی، خپل ځان د الله په عبادت او طاعت باندې نوي مشغوله کړی، نو د هغه د زړه لوښی چپه دی، کله هم هغه ته د الله رحمت او د الله بخښنه نه رسیږي. نو الله دې موږ ته توفیق راکړي چې د خپل زړونه الله طرف ته متوجه کړو، په خپل زړونو کې د الله ویرې ته ځای ورکړو، او د روژې مبارکه میاشت د الله په طاعت او د الله په عبادت باندې تیره کړو، تر څو زموږ ګناهونه الله صفا کړي، الله موږ ته د نیکو اعمالو توفیق راکړي، او الله رب العزت موږ د خپلو خاصو بندګانو کې حساب او شمار کړي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې الله رب العزت به د روژهدارو خلکو لپاره د قیامت په ورځ د عرش لاندې دسترخان خور کړی وي، او دا کسان به د آخرت په ورځ د الله رب العزت د عرش لاندې په دې دسترخان باندې ناست وي، او دوی به خوراک کوي، او نور خلک به په دغه ورځ د الله رب العزت په حساب کې راګیر وي. په دې باندې به خلک تعجب کوي چې دا څنګه خلک دي چې دوی خوراک کوي او موږ تر اوسه پورې په حساب کتاب کې مصروف یو. نو دوی ته به جواب ورکول کیږي چې دوی به روژه نیوله او تاسو خلکو به روژه نه نیوله. نو الله رب العزت دوی ته دومره عزت او دومره شوکت ورکړی چې حساب کتاب پرې هم نشته، او په هغه ورځ د الله رب العزت میلمانه دي، او د عرش لاندې دوی ته دسترخان خور دی، او د الله د نعمتونو نه استفاده کوي. دوی د الله لپاره په دنیا کې لږ وخت او معمولی وخت لپاره ځان د خوراک او څکاک او د نفساني خواهشاتو نه ساتلی و. نن د الله رب العزت له طرفه دوی ته دا بدله ورکول کیږي چې دوی شاهي میلمانه دي، د دنیا شپه او ورځ څلیرویشت ساعته وي، او په دې کې صرف سبا صادق راختو راواخله تر لمر پریوتلو پورې خوراک څکاک پریښودل او وږی تږی اوسیدل، کم سړی چې دا معمولی شان ولږه او تنده برداشت کړي، الله رب العزت به هغه د قیامت په دغه اوږده او غټه ورځ د ولږې او تندې نه محفوظ وساتي، چې د دې ورځ په باره کې قرآن مجید کې ارشاد دی: فی یوم کان مقداره خمسین الف سنه، هسې ورځ چې د دې مقدار او اندازه به پنځوس زره کاله وي. نو الله رب العزت دی د روژې په مبارکه میاشت کې موږ ته د نیکو اعمالو توفیق راکړي، دا نه چې صرف په خولې باندې موږ روژه نیولې وي، خوراک نه کوو، څښاک نه کوو، خو غیبت کوو، دروغ وایو، حرام ګورو او حرام اورو، نه، د خپل بدن ټول غړي روژه دار کړئ. په سترګو باندې حرام مګورئ، په غوږونو باندې حرام ماورئ، په ژبه باندې دروغ، غیبت او تهمت ټول پرېږدئ، تر څو چې زموږ روژه د الله رب العزت په دربار کې قبول او مقبوله شي، او الله رب العزت زموږ ګناهونه معاف کړي، او د خپل رحمت زموږ د حال شامل وګرځوي. خو قدر منو اوریدونکو، د دې ټولو فضیلتونو باوجود دا مه ګڼئ چې روژه د مونځ نه افضله او بهتره ده، بلکه دا خبره په شریعت کې فیصله شوې او منل شوې ده چې مونځ د روژې نه په هر حال کې افضل او غوره دی. د دې ټولو احادیثو مطلب دا دی چې د روژې ډېر لوی ثواب دی، د دې نه محروم کیدل پکار نه دي چې یو انسان د دې ثواب او د دې اجرونو نه ځان محروم کړي. خو په دې پوه شئ چې مونځ د ټولو عبادتونو نه افضل او غوره دی. خو زمان په ټولنه کې، زمان په کلي او کور کې، په عام طور باندې خلک څومره اهتمام چې د روژې د مبارکې میاشت کوي، دومره اهتمام او دومره توجه د منځونو نه کوي. تاسو به لیدلي وي هغه کسان چې ټول کال یې د منځه رخصتي کړي وي، چې کله د روژې مبارکه میاشت راشي بیا د روژې په مبارکه میاشت کې هم د منځه پابندي کوي.
خو بعضی خلق بیا هم داسې بدبخته شته چې د روژې په مبارکه میاشت کې روژه نیسي خو بیا هم مونځ نه کوي. دا هغه حدیث د رسول الله صلی الله علیه وسلم دی چې رب صائم لیس له من صیامه الا جوع. ډېر روژه داران داسې روژه داران دي چې هغوی دپاره د روژې نه کم اجر و ثواب نشته مگر صرف دا چې د هغوی ګیډې به اوږې وي، هغوی لپاره کوم بدله نشته. نو څوک چې د روژې په مبارکه میاشت کې مونځ نه کوي دروغ نه پرېږدي، حرام کتل حرام اوریدل نه پرېږدي، نو د هغه مثال هم داسې دی چې ګیډه به وږې او تږې وي خو د الله د رحمت او د الله د اجر نه به هغه محروم وي. د روژې مبارکې میاشتې ډېر ثوابونه او ډېر فضائل دي، خو د دې دا مطلب نه دی چې روژه د مانځه نه غوره او افضله ده، بلکې مونځ د ټولو عبادتونو نه افضل دی. الله رب العزت دې موږ ته په روژه کې او غیر د روژې توفیق د عبادت راکړي، توفیق د نیکو اعمالو راکړي، او الله دې موږ په روژه کې او د روژې نه وروسته د مانځه پابند وګرځئ، ځکه مونځ په هر حالت کې د روژې نه غوره او افضل عبادت دی. په همدې هیله قدرمنو اورېدونکو د خپرونې په دې وخت کې به راشو لنډېدمې ته. نو د روژې مبارکه میاشت داسې میاشت ده چې په دې کې مسلمان باید د الله رب العزت رحمت او د الله رب العزت مغفرت خپل کړي چې الله پرې رحم وکړي او الله رب العزت د هغو ګناهونه معاف کړي. نو په ورځ کې د الله رب العزت د رحمتو کس کولو ذریعه هغه روژه نیول دي چې په ډېر اخلاص او صداقت سره انسان روژه ونیسي، د خوراک او څکاک همدارنګه د نفساني خواهشاتو نه ځان وساتي او د هغه مطلوب د هغه هدف د الله رب العزت رضا وي. زه مطمئنه یم چې په دې انسان به د الله رب العزت رحمت د باران په شان وریږي او الله به یې ګناهونه ورته معاف کوي. همدارنګه د روژې مبارکه میاشت شپه هم د الله رب العزت د رحمت د کسب کولو ذریعه ده چې په دې میاشت کې د شپې تاسو تراویح وکړئ، د الله رب العزت د کلام تلاوت وکړئ، نو بیا به هم د الله رب العزت رحمت په تاسو باندې وریږي، الله به تاسو ته بخښنه کوي او الله رب العزت به تاسو د خپل محبوب بنده جوړوي، خو په دې شرط چې ستاسو په زړه کې اخلاص صداقت او د الله رب العزت ویره پرته وي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي که یو انسان په قصره د روژې د مبارکې میاشتې یوه روژه په قصره وخوري نو بیا هم د دې ثواب کله نشي حاصلولی اگر که ټول عمر دا روژه ونیسي، ځکه کم نورانیت او برکت او ثواب چې د رمضان په یوه روژه کې الله تاته درکوي هغه دومره زیات ثواب دی که ټول عمر هم روژه ونیسي بیا هم دومره ثواب او دومره نورانیت ته ځان ته نشي کسب کولی. خو له بده مرغه نن موږ وینو چې ځینې خلک بیا هم د الله رب العزت ده الله رب العزت نه نه ویریږي د روژې په مبارکه میاشت کې چې هغه د الله د عبادت میاشت ده، د الله د رحمت او د الله د مغفرت میاشت ده، بیا هم په بدو په فسادو او په منکراتو باندې اخته دي. نو داسې انسانان د الله د رحمت نه محرومه دي او رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې بدبخته انسان او ازلی بدبخته انسان شقی انسان هغه دی چې هغه هم د روژې په مبارکه میاشت کې د الله د رحمت نه محروم پاتې شي او دې ته په دې میاشت کې هم بخښنه ونه شي. نو څومره چې کولی شئ قدرمنو اورېدونکو د روژې په مبارکه میاشت کې صدقات کوئ، نفلي عبادات کوئ، ځکه الله رب العزت ستاسو یو نفلي عبادت په یو نفلي عبادت کې الله تاسو ته دومره ثواب درکوي لکه چې په نورو میاشتو او په نورو ورځو کې تاسو یو فرض کوئ. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې قیامت کې به د ټولو نه وړاندې د مونځ حساب کیږي، الله رب العزت به فرشتو او ملائکو ته ووایي چې زما د بنده مونځ وګورئ، دا نامکمل دی او که پوره او مکمل دی. نو که د هغه مونځ پوره وي هغه به پوره لیکل کیږي، او که د هغه مونځ ناقص وي نو څومره چې نقصان وي
هغه بلی کرکیگی الله با بیا فرشتو تا اوائی چه تاسو اگوری ده سر چه نوافل شتا او کنشتا که ده سر نوافل وی نو په هغی سر با ده نوافلو تکمیل کگی یعنی ستا نفلی عباداتو سر با الله رب العزت هغه فرض منظورو که چستا نقصان دی الله به هغه پوره کوي دغه شان به د زکات حساب کیږي اول به د فرض زکات حساب کیږي که په دې کې څه کمایي راشي نو په نفلي صدقاتو سره به الله رب العزت د دې تکمیل کوي نو راشئ د روژې په مبارکه میاشت کې تراویح وکړئ نفلي عباداتو ته مخه کړئ صدقاتو ته مخه کړئ تر څو چې الله رب العزت د آخرت په ورځ موږ په خپل رحمت کې راونغاړي او هغه تقصیرات چه منگ نپا فرضی عبادتونو که شوی دی الله رب العزت هغه په دې نفلی عباداتو سره موږ ته پوره کړي نو قدر منو اوریدونکو د روژې مبارکه میاشت داسې میاشت ده چې انسان باید په دې کې کوشش وکړي چې د الله رب العزت رحمت خپل کړي او خپل تضرو او عاجزي لاسونه الله ته پورته کړي تر څو الله رب العزت د دې ګناهونه معاف کړي او تل لپاره د نیکو اعمالو توفیق ورکړي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي کله چې د رمضان المبارک لومبنۍ او اوله شپه شي نو د اسمان دروازې خلاصې شي او په دې دروازو کې یوه دروازه هم د رمضان آخره پورې نه بندیږي د روژې مبارکه میاشت په اوله شپه د اسمان ټولې دروازې خلاصیږي او تر څو چې د روژې مبارکه میاشت نه وي تیره شوې یوه دروازه هم نه بندیږي نو که یو مسلمان بنده د ورځې روژه ونیسي او د رمضان مبارکه میاشت په شپو کې د الله رب العزت عبادت وکړي منځونه وکړي الله رب العزت به هغه انسان ته د هر رکعت په بدله کې هغه د پاره دوه نیم زره نیکیانې لیکي د روژې په مبارکه میاشت کې که ته یو رکعت منظم کوې الله رب العزت به تا ته د یو رکعت په بدل کې دوه نیم زره نیکیانې لیکي او رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي هر رکعت په بدل کې به الله رب العزت هغه د پاره یو کور په جنت کې جوړوي او بیا چې کله روژهدار د رمضان د لومبۍ ورځې روژه وساتي نو د هغه تیر شوي رمضان نه واخله تر اوسه پورې ټول ګناهونه الله د هغه بخښي خو د هر څه نه مهم اخلاص غوره دی چې په زړه کې اخلاص ته ځای ورکړو د الله ویرې ته ځای ورکړو بیا به عبادات الله ربالعزت په خپل دربار کې قبولوي په همدې هیله قدرمنو اوریدونکو دا و زموږ نننۍ خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې شوه تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور په رازم تاسو ټول په پاک رب سپارم پاتې ژوند نیکمرغه ښاد بریالي او کامیاب.